تیر کال د ننګرهار کامي او غوشتي ولسواليو د روختيایی مراکز او په نسایي ولادي سانګو کې 15900 ماشومان زیګیدلی لې یاد شميري وزیر واویا په کاما او 2000 په غوشته کې زیګیدلی دغه خبرې د غوشتي سي اچ پلاس او د کامي ډي اچ روختيایی کلینیکونو سره تبيبانو د کامي ولسوالي مسولینو او ولسون سره د تیر سوار لسو یو کال فعالیتونو شریکولو په غونډه کې وکړي د کامي ډي اچ مرکزي کلینیکس ار طبيب ډاکټر امام الدین او دغه غوښتي چې پلس مرکزی روغتیایي کلینیک سره طبيب ډاکټر ولید محمد وایي د غټه ملاتون نتیجه زما په کال کې شپږس او شپږ نه کېستې ناروغانو ممتددي عمليت کليدي او ولادتونه وزره او واويا په امري کال کې د دې کمی پروختونکي ماشومان پیدا شید او پیډي زمنګ یو لک نه 50 زره 20850 د ګوشتي ول سوالي ټول روغتي مرکز او پتیر څه د لسو یو کال کی سره پان اروغان یا او پیډي یو لک 30 زره په شوه خو کی دي 2000 په شوه خو کی ولادتونه د ګوشتي په روغتي مرکزو کې شوې دي تقریبا د ګوشتي روختون کې په تیر کال کې سالو سره لوی مليتونه شوې دي دوېل د سربېره د بیلابلو ناروغي او زرګونه دوزا واکسین د تطبیق خبر هم کبی وایي کې د یو شمېر کلینیکونو ودانی رغولو بریښنا او نور ضرورتونه پرشي خدمات به اله زیات شي د یادول سوالي اوسیدونکو دوی تعالی روغتي خدمات نسبتا خوخ دي او وایي کې کلینیکونو تعداد مل زیات شي نو د ناروغانو د مرنه به اله پر وخت ترسر شي نو مې عبدالباقي بلوس د داخلي اوسیدونکو زمونږه لا کلینیکونه چي دي دي دا دوای نه دوای نه پچکمي نه مریض رہی شي کنه یو بوتل یا یو یو پاکر ګولې ورکي پښې خدا غو داخلو نه را دي دلته سافرې زموږه انشاء الله تعالی الرحمن ورسنه یو وختستون خوستون انشاء الله حکومت قائم شوه دي مشکلات نشته مې پیدا شوه دي یو اندازه موږ ښه نه خدمات نشي خوشاله انشاء الله کامیوله سوال مولوي اجمل بیا وایي په دې ولسوالې کې د روغتیاي کلینیکونو فعالیتونه واستونځي وخت پر وخت لنيګدي کتلي او اړوند ادارو سره شریک کړي په واقعیت سره د مش په خاني او د کلینیکونو او د اسپټالونو ډېر زیات د استواردونه لا سره ونه وي خدمات وړاندې کړي او په عينو وحکې د دې کلینیکونو بعضي غوښتنوي بعضي اړتیاجاتو په وړاندې هدي شکل باندې مو غوښتنونه وختلې او مونږه د خپل طریقې پر اساس ډول باندې د خپل اړوند ادارې سره شریک کړي دي د یو سی ایچ پلاس پر غډون شپه کې لنګونه په گوشتا او د غراز د ډی ایچ په شمول عطف اړیکل لنګونه د کامي په بیلابې لو سیمه کې روغتيایي خدمات وړاندې کوي